قدر من لدنكو السلام عليكم وقت مو بخير خبرون تخراغ لاس د اسلامي امارات لراتغا شاوخا اتلس میشت کیگی خلا هم د نړی یو هیواد پر رسمیت نه دی پیژندلې دا چې ستونزې او خوندونه سدي او اړوند نور مسائل د زبی الله مجاهد سره په خبرې اترې لرو د سیاسي شنونکو تحلیل سده د خلکو پښتنه ته ځوابونه دا ټول په دې خبرونه کې که چیرته خبرې دلته غواړئ نو تر پایه مو ملتیا وکړئ پیل به د دې نه وکړو چې ولې په رسمیت نه پیژندل کیږو بسم الله الرحمن الرحیم اول باید موږ تاسې دې ته متوجه اوسېږو چې د رسمیت پیژندلو په اړه باندې کوم ستونزې چې دي هغه په افغانستان کې نه دي او نه د اسلامي امارت لخوا نه کوم کمبوتي موجوده هغه شرایط چې په نړیوال معیار کې د یو هیواد د رسمیت پیژندلو دپاره ضروري دي هغه ټول پوره دي داسې ځینې جهتونه په رسمیت لا نه دي پیژندلي امارت دلته دوه خبرې دي یو داسې نا اعلان شوي شکل باندې امارت ټول په رسمیت مني په رسمیت تعاملو سره کوي سفارتونه دلته فعال دي د باندې په افغانستان کې زموږ سفارتونه فعالیت لري دا پوره رسمي تعامل ده او یو د اعلان په صورت کې د رسمیت موضوع ده دا نو موږ ته داسې ښکاري ځینې قدرتونه دي د دې معنی ګرځي په نړۍ کې او هغه قدرتونه طبعاً په افغانستان کې ماتې خوړلې په افغانستان کې هغوی لا هم عقده لري لا هم ستونزې لري هر صورت مقنع دلیل دې دپاره نه لري چې موږ ولې په رسمیت نه پېژنو خو باید دا ستونزه حل کړي ځکه دا د رسمیت نه پېژندل افغانانو ته هم زیان اړوي او نړۍ ته هم ګټه نه کوي نو ښه دا ده چې موږ سره د تعامل د لارې نه مخته لاړ شي او دا ستونزه حل شي تر کوم ځایه پرې چې د افغانستان د اسلامي نظام د رسمیت پېژندلو موضوع مطرح دی نړیوال د افغانستان سره دوه ګونی چلند لري او دغه چلند د ټولو نړیوالو قوانینو موازینو او مقرراتو پر خلاف دی سلویشت میلیونه انسانان انزوا ته وړل او پس له دنه د دوی مشران په نړیوال کچه تور لیست اچول افغانستان سره ستر جفا او خیانت دی همغسې چې ایالات متحده امریکا د یو غلط استراتژۍ په نتیجه کې افغانستان اشغال کړل او د یو غلط استراتژۍ په نتیجه کې افغانستان هم وران کړل اولین کاری که باید صورت بگیره بعد از این باید اینا به ملت خود مراجعه کنن و به ملت چی به شکل مستقیم و چی غیر مستقیم از طریق نمایندگان خود حق بتن تا آینده کشور خود آینده نظام کشور خود رقم بزنن و جامعه را از حالت قهقرای کنونی نجات بدن تر اوسه پورې اگر چې د نړۍ کوم هیواد رسمي اعلان نه ده کړی خو اکثره هیوادونه د اسلامي امارت سره له افغانستان سره سیاسي اقتصادي او سفارتي اړیکې لري او لا هم د نړۍ له طرف نه د اسلامي امارت له طرف نه د دوی تر مابینه ناستې کیږي او د یو بل غوښتنو ته غوږ نیول کیږي او غوښتنې ورځ تر بلې حل کیږي نه اسلامي امارت ډېر ښه تعامل کولی شي ولې هغه تعامل چې زموږ په استقلال باندې پکې معامله نه وي موږ هغه مشروع تعامل ته قایل یو چې هغه د دوو هیوادونو تر منځ مستقلانه تعامل وي او د دواړو په ملي ګټو باندې ولاړ وي یو دا داسې په افغانستان په دننه کې ځینې مسایل موږ لرو ستونزې مشکلات به وي هر نظام کې شته په هر ولس کې شته هغه د افغانانو داخلي موضوعات دي مثلا بشري حقوق مثلا د تعلیم موضوع مثلا نور موضوعات دا د افغانانو خپله ستونزه ده خپله باید علم کې او اړتیا ده ولې نور هیوادونو په داسې مسایلو کې باید مداخله ونه لري لکه څنګه چې افغانستان ځان ته اجازه نه ورکوي په نورو هیوادونو کې په داسې مسایلو کې مداخله وکړي موږ کوم هیواد ته وایو ستا تعلیمي سیستم څرنګه ده کوم هیواد ته وایو ستا په حکومت کې څوک شامل دي یا نه دي هیچا ته هم نه دي هر څوک ځان ته ګټې لري افغانستان ته هم ستونزې به وي خو دا د افغانانو ستونزه د افغانانو ته پرېښودل شي نور هیوادونه باید مداخله ګرانه رول ونه لري اما له بل اړخه د ملل متحد او د ایالات متحده امریکا پلمې دلته بې ځایه دي افغانستان کې د قدرت جزایرو ته اسلامي امارت د پای ټکی کېښود افغانستان کې انرژي وجود نه لري افغانستان کې مواد مخدر تقریبا له منځه لاړ افغانستان کې د رشوت او غدر او چور او چپاول تقریبا لمن له افغانستان نه ټول شول افغانستان یو مرکزی خپلواک نظام لري په افغانستان باندې نور افغانان حکومت کوي ایالات متحده امریکا دی باید دی ستراتیجی ته متوجه سی چې افغانستان د دوی لپاره نه تهدید وو او نه تهدید دی غوره لاره دا دی چې د افغانستان د ملت غږ دی واوري
د افغانستان د ملت په دغه انزوا کې تر ټولو لوی لاس د ایالات متحده امریکا دی چې دا د نړیوالو قوانینو پر خلاف هم دی او د بشري قوانینو یا د هیومن رایټ پر خلاف هم. نړیوالو ته واضح پیغام پرېښی ده چې موږ له نړۍ سره او نړیوالو سره تعامل غواړو، مګر دغه تعامل باید د اسلامي اصولو او د ملي ارزښتونو په پام کې نیولو سره شي. او دغه یوه معقوله خبره هم ده، یوازې اسلامي امارت نه بلکې د نړۍ هر هیواد له بل هیواد سره چې تعامل غواړي او تعامل کوي هغه د اسلام هغه د خپلې عقیدې او د خپل ملي ارزښتونو او کلتورو په پام کې نیولو سره کوي، ځکه دغه تعامل کېږي د دې لپاره چې د موږ اسلامي ارزښت د موږ دیني عقیدوي او ملي ارزښتونو په محفوظ او په پام کې نیول شوي. نه موږ دا مشروع غوښتنې نه وایو، موږ دا وایو چې مداخله ګرانه غوښتنې لري، هغه دې نه کوي. مثلا د افغانستان د خلکو داخلي مسائل، هغه که د داخلي حقوقو موضوع ده، که د تعلیم موضوع ده، که د شمولیت موضوع ده، دوی مطرح کوي. دا ټول هغه مسائل چې د افغانانو پورې اړه لري، افغانان به د هغې د حل لپاره تلاش کوي، خو ولې نور هیوادونه باید موږ سره مستقلانه تعامل ولري، لکه د دوو هیوادونو د نظامونو د حکومتونو ترمنځ، نه داسې لکه د موږ په داخل کې دوی د یو برخې په شکل باندې مطرح وي. امارات اسلامی در فضای عمومی کشور حاکم است و حدوداً روابط مسالمت آمیز با اکثریت کشورهای جهان نیز برقرار می باشد. اما نقطه‌ای که قابل بحث است این که حکومتداری یک روند سیاسی است، یعنی تابع یک سلسله معیارهایی است که روند ارتباط جامعه سیاسی را با جهان وصل می کند، یعنی بدون شک باید با آن تمرکز صورت گیرد. غور لاره دا دی چې د افغانستان اسلامي نظام په رسمیت وپیژني، د خبرو او اترو باندې د باور ولري. امریکا په افغانستان کې خپل قدرت وزمایل، دلته اتلکه انسانانو وژل، د خلکو کورونه وران کړل، د ټولو نړیوالو قوانینو او موازینو پر خلاف د دغه ملک اتباع جزایرو کې زندانونو ته واچول. اما تاسو ولې چې امریکا موافق نه شول؟ اوس غوره لاره دی دا دی چې امریکا دې بیا پر داسې یو غلط ستراتژي کار ونه کړي چې د کوم غلط ستراتژي په نتیجه کې د امریکا د ملي منافعو لپاره هم ضرر وي، د نړیوالو لپاره هم ضرر وي، او د افغانستان د ملت لپاره هم ضرر او نقصان. اسلامي امارت پالیسي پخوانی کوم رژیمونه دلته تیر شوي ټولو په نسبت ښه ده، په دې معنا چې موږ له ټولو هیوادونو سره ښه پالیسي لرو د تعامل او د ټولو سره ښې اړیکې غواړو، له ټولو سره مثبت تعامل غواړو. په افغانستان کې امنیت ټینګ ده، په افغانستان کې یو حکومت منځته راوستي، هغه هڅه کوي چې ډېر خدمات وړاندې کړي. دا یو یو نیم کال کې کوم خدمات د اوسني حکومت وړاندې کړي دي، په تېرو شلو کلونو کې موږ شاهدان نه وو. تاسو لیدلی چې په مختلفو عرصو کې مطالعه کولی شي، نو دا هغه پالیسي چې موږ بریالۍ پالیسي ورته وایو. البته ځینې ستونزې به هم لري، هر حکومت چې نوی راسي خپل مشکلات هم لري، هغه به ځینې اقتصادي اړخونه وي، ځینې اجتماعي اړخونه وي، هغو حل ته وخت ته ضرورت ده او جدیت ته ضرورت ده، هغه به اسلامي امارت کوي، خو انشاءالله پالیسي داسې نه داسې ستونزه ولري. سیاسي شنونکي دا وایي چې باید اسلامي امارت افغانستان د انزوا کېدو څخه وژغوري، ستاسو نظر څه؟ هو، زموږ باور دغه ده، خو دا هغه حده پورې موږ په مختګ کوای شو په دې برخه کې چې زموږ استقلال، خپلواکي او ازادي تر سوال لاندې نه راځي، او زموږ دیني ارزښتونه تر سوال لاندې نه راځي. په دې برخه کې موږ ټول تلاش کوو، کړین ته د بهرنیو چارو وزارت ټولې هڅې دغه دسې له نړۍ سره مثبت او ښه تعامل ته زمینه مساعده سي، او داسې بیا نوس کوي چې د نړۍ هر فرمایش دلته د عمل وړ وي. د کامیابه پالیسي نه ده که موږ انزوا کېږو که پاتې کېږو، استقلال هم راته مهم ده، که موږ انزوا کېږو که پاتې کېږو، اسلامي ارزښتونه راته مهم دي، ملي ګټې هم راته مهمې دي. افغانستان نباید در انزوای سیاسی باقی بماند، یعنی تداوم این وضعیت به نفع کشور نخواهد بود و روند اعتمادسازی در جامعه بین المللی در بستر قانون و حقوق مسجل است. یعنی می توان با در نظر داشت منافع ملی و آموزه های دین از این بستر برای خروج از انزوای سیاسی استفاده کرد. انزوا که په هغه شکل باندې وي چې په ذهن کې ترسیم کېږي او یا ویره ځینې احساس کېږي، په هغه شکل کې نه یو. موږ له ټولې نړۍ سره دا اوس تجارت لرو، په تېر یو کال کې موږ صادرات تقریبا 2 میلیارډ ته ورسېده، چې په تېر شل کلن کال شلو کالو کې ساری نه اتر 300 میلیونو ایله دوی رسولې وه، ولې موږ د 2 میلیارډو نږدې شاهدان. دا د انزوا معنی نه لري، ښه تعامل لرو.
دروازې د ټولو هیوادونو سره په خلاص دي، ترانزیت او تجارت دواړه روان دي. او په سیاسي تعاملاتو کې زموږ سفارتونه چیرې دي فعالیت لري، تر ډېره حد پورې د افغانستان د خلکو کونسلي مسایل حل کېږي، خو کافي نه دي. باید په دې برخه کې موږ پرمختګ ډېر وکړو او نړیوال هم په دې قانع کړو چې دا خپل برخورد ته تغییر ورکړي. له بل چا نه تعامل غواړي نو هغه باید د هغه قدردانی وکړي او د هغه له ملک له ټولو اصولو او عناناتو او کلتور د هغه څخه خبري. او بله خبره چې دلته مجاهد صاحب دغه خبره کړې ده چې نه تعامل د اسلامي امارت له نړۍ سره یا د نړۍ له اسلامي امارت سره، دغه د دواړو جانبینو په زیان باندې ده، هم د اقتصاد له پلوه او هم د سیاسي اړیکو له پلوه. خدا په دې معنی سره نه ده چې که موږ سره نړۍ تعامل نه کوي یا د موږ نه نړۍ غیر مشروع غوښتنې لري نو موږ به هغه د دوی غیر مشروع غوښتنې ومنو او یا به موږ لاس تر زنې کېږنو، بلکې اسلامي عمارت لګیا ده هغه نیمګړتیاوې خالیګاوې چې هغه د رسمیت نه پېژندل له وجې نه رامنځته کېږي هغه پوره کړي او خلکو ته کوم د ژوندانه غوښتنې چې دي هغه که د دیني غوښتنې وي او که ملي غوښتنې وي هغه پوره کړي. نه، پالیسیان د هیوادونو ځان ته مطرح کېږي، ځان ته جوړېږي، ته باندې لیکل کېږي، خو بل چا ته نه ورکول کېږي. زموږ چا سره تعهد نه کوو، نه موږ چا سره کوم قرارداد لاسلیک کوو، بلکې موږ مکلفیت لرو د یو هیواد په شکل چې نورو هیوادونو ته ضرر ونه رسو. که ځان ته ثبات غواړو، د بل چا دپاره هم ثبات وغواړو، ځکه ثبات مهم ده. نو دا زموږ ضرورت ده چې موږ پالیسي داسې عیار کړې ده چې هغه د نورو هیوادونو په چارو کې مداخله نه وي، نورو هیوادونو ته تعدید ایجاد نه شي، او ټول له موږ نه مطمئن وي چې دا دواړو متقابل جانب د اقتصادي پرمختګ او ډیپلوماتیک پرمختګ ته زمینه مساعده کړي. دا زموږ اړتیا ده. په دې برخه کې ضرورت نه شته چې موږ چاته قرارداد په بین المللي مراودو کې درسته چې ټول مسایل په قراردادونو او په لیکونو باندې دا کېږي، مګر ډیپلوماسي اصلا د تعهد او د ژبې خبره ده. دا ایم او یو چې دا چې میموریندم اف انډرستانډینګ چې ورته ویل کېږي چې یو دغه امضا کېږي، تفاهم نامه امضا کېږي، دا هغه ممالک سره کېږي چې تاسو ته ډیپلوماتیکې اړیکې ولري، که اسلامي امارت لیکلي ورکي او که غیر لیکلي ورکي. افغانستان اعتقاد لري، د افغانستان اوسنی نظام په ده باور لري چې موږ د ایالات متحده امریکا سره د افغانستان د ملي منافعو له آدرس نه خبرې او اترې کوو او دا د افغانستان لپاره مفید، مؤثر او اغیزمن دی. آیا داعش زموږ لپاره ګواښ کېدی شي؟ یو مشکل ده او پاتې له پخوانه ده. موږ ته داعش چې کله راپیدا شو په هغه وخت کې په افغانستان کې سر پورته کړ. په هر صورت اوس چې کوم وضعیت ده، داعش ته ده د موږ ته د دې زیرې راکړي چې داعش نور په ورک کېدو ده، ځکه هغوی یو بلیس ځکه چیرې په واک کې نه لري کوم مخفیانه کارونه چې کوي په غیر مری شکل باندې جنایت ترسره کوي، ورځ په ورځ د خپلو اعمالو سزا ویني او داسې لوی لاسته راوړنه هم نه لري چې یا کوم نظامي جای نیولی وي یا کوم زیان اړولی وي. ملکي خلک وژل کمال نه ده او نه صفت کېدلی شي. نو جنایت او نماز یوه بل څه دوی نه دي کړي او اسلامي عمارت هم کلک پسې داسې بیخ کنی وکړي. انشاءالله داعش د اسلامي عمارت په مقابل کې ګواښ نه و او نه کېدی شي، مګر هم که اسلامي عمارت خپل اصول او قواعد او خپل لاره د ملت او د دنیا سره جوړه کړي. که چېرته لاره جوړه نه کړه، داعش به لویه بلا شي او ګواښ به شي، نه تنها داخل افغانستان ته بلکې بهرني ملکونو ته هم. داعش یو افغاني پدیده نه دی، طراح او بنسټګر یې هم افغانان نه دي. د افغانستان په جغرافیه کې داعش به هیڅکله کامیاب نه شي، ځکه د ملت او د خلکو ملاتړ ورسره نه دي. کئی ایالات متحده امریکا غواړي چې داعش له منځه لاړ شي او افغانستان سوکاله وي او افغانستان د هیچ چا لپاره تهدید نه وي، غوره لاره دا دی چې د افغانستان اسلامي نظام په رسمیت وپیژني. داعش هغه چې هغه د بهرني استخباراتو له طرف نه یا د خارجي استخباراتو له طرف نه د نړۍ په اکثر اسلامي هیوادونو کې
حتی په کفري هیوادونو کې په د اروپا په اروپایي هیوادونو کې هلته هم حضور لري، خو هغه حضور چې کوم اووه اته کاله مخکې داعش لرلو اوس د اسلامي نړۍ یا د اروپا په یو هیواد کې هم نه لري. هم لکه څرنګه حضور چې داعش په پاکستان کې یا نورو هیوادونو یا په عربي هیوادونو کې لري، هغسې حضور دلته په افغانستان کې هم لري. خو د افغانستان اسلامي امارت لپاره یا د افغانانو لپاره کومه ننګونه نه ده، ځکه دوی دلته ریښې لري نه داسې مضبوطې ریښې، هغه که د عقیدې په بربنیاد باندې یا د شعارونو په بربنیاد باندې هغه دوی لري نه، نو موقتا به دوی کله کله د بدنامۍ او د هغه لپاره د اسلامي عمارت سره د نړۍ د تعامل، خصوصا د اسلامي هیوادونو، خصوصا هغسې د افغانانو د اقتصاد او رشد پورې تړلې ده، هغو ته به مشکلات ایجادوي. خو الحمدلله اسلامي عمارت تر ډېره حده باندې دفع کړي هم دي. نو دغه شی دی چې موږ بار بار اعتراض هم کړی په دې باندې چې باید امریکان لکه څرنګه چې افغانستان ځکه پرېښود او خپل هوایي ځواک هم کنټرول کړي د افغانستان له قلمرو نه، دوی کله کله د افغانستان په قلمرو باندې ځینې الوتنې لري چې دا یې تشویش وړ دي او دا مداخله ده د بل چا په هېواد او په حریم باندې او دا تجاوز ده. دا تجاوز باید دوی متوقف کړي او هر هغه اندېښنه او تشویش چې لري هغه د افغانستان د حکومت سره مطرح کړي او له دې لارې نو په مخ لاړ شي. افغانستان هنوز قادر به تامین امنیت و حراست از فضای کشور نمی باشد و در این حال مشخص نیست که این تهدید متعلق به ایالات متحده آمریکا، پاکستان و یا کدام کشور دیگر است. به هر حال در صورتی که امارت اسلامی تفاهمی با هیچ کشور نداشته باشد و در این حال قادر به عکس العمل باشد، قانونا حق دارد آنها را مورد هدف قرار دهد. د افغانستان په فضا کې د ډرون ګرځېدل د ټولو نړیوالو قوانینو، مقرراتو او موازینو پر خلاف دی. د افغانستان اسلامي امارت حق لري چې په نړیوال کچه پر دې اعتراض وکړي. زه د مجاهد صاحب د خبرو سره قطعا موافق یم او د مجاهد صاحب خبرې د افغانستان د ملي منافعو او ملي ګټو په رڼا کې شوي. امریکا باید په خپل استراتیژي کې د افغانستان په حق له تغییر ورکړي. هغه ناکام استراتیژي چې پرون امریکا پر افغانستان باندې یرغل وکړل او دلته اتل لکه انسانان یې ووژل، اوس د دې وخت رسېدلی چې امریکا د خپل غلطۍ یو ځل بیا تکرار نه کړي، د افغانستان د ملت سره من حیث یو آزاد او خپلواک ملت خبرې او اترې وکړي او زمونږ فضا او مځکه دی د ده د تجاوز نه باید په با امن پاتې شي. کنه امارت اسلامي افغانستان حق لري چې په نړیوال کچه دغه شکایت نړیوالو قوانینو تر سوري لاندې نړیوال محکمې ته هم وړاندې کړي. په قوانینو کې دا راځي چې یو ملک د تعرض لاندې وي، هغه ملک حق لري چې د نړیوالو قوانینو تر سوري لاندې خپل شکایت درج کړي. دا نو هغه ارګانونه چې په دې برخه کې وظیفه لري هغو نه به پښتانه وکړي چې څومره دوی توانېدلی شي خلکو ته زیری ورکړي. دلته مجاهد صاحب د نجونو د زده کړو په اړه باندې کړې ده چې هغه باید تاسې له مسؤولو چارواکو څخه پوښتنه وکړي، نو په دې غاړه باندې د ما خپل نظر شخصي نظر دا ده چې مجاهد صاحب هم یو اسلامي عمارت یو غږ ده او د اسلامي عمارت نماینده ده، د اسلامي عمارت ویان ده. زه وایم چې په بعضو شیانو کې دا د موږ نه وضاحت ورکول او د موږ شرعي او کلتوري یا افغاني اړخ نه څېړل د خلکو په مابین کې شبهې پیدا کوي، او کومې غوښتنې چې اسلام لري او افغانان یې لري د تعلیم په اړه باندې لري او د تعلیم څرنګوالي په اړه باندې لري یا د تعلیم د شرایطو په اړه باندې لري، هغه باید خلکو ته ډاګه کړي او د هغه لپاره باید کار وکړي تر څو دغه مسله زر تر زره حل شي او خلکو ته هم اطمینان حاصل شي او دغه د نړۍ لپاره د اسلامي عمارت په خلاف باندې چې نړۍ زهرجن تبلیغات ترې نه کوي، بله داسې څه هغه لري نو بغیر دغه نجونو د مکاتبو د پوهنتونونو په اړه باندې. نو امید شته چې دغه شرعي چوکاټ کې او اسلامي چوکاټ کې یو خیر طرف ته او داسې طرف ته چې ټول افغانان پرې رضایي او د الله تعالی د رضا سبب هم وګرځېږي دغه مسله هم حل شي. په دې برخه کې د هیوادوالو غوښتنو ته چې د اسلامي امارت څخه لري ستاسو پام را اړوم. نظام جوړ شي، نړیوالو سره همغږي پیدا شي، بس نور څه نه غواړو. ښار رامي ده، هغه لږ کاروبار مشکلاتونه خلک زیات لري و اینجا کاروبار کم است، ما اینجا کار میکنیم روز تا بگاه، یک مشتری نیست، یک کار نیست،
ده اول که سابق کار ما خوب بود دیگه کارو بار زمینش مساعد کنه و به جهان تعامل کنه که واردات صادرات در افغانستان دوباره و راه‌های مواصلاتی افغانستان باز شود تا که ما بتانیم همراه جهان تعامل کنیم و کارو بار افغانستان خوبتر شد. ما زبیولا مجاهد و امارت اسلامی خواهش میکنم که برای جهان ها کار مساعد کنن، دخترها را بانه که مکتب بره. از امارت اسلامی میخواییم که که همی درباره مکتبی گپو یک ذره تجدید نظر کنند، مکتب ها باید باز شوند، کاروبار نیست دیگه. در این عرصه اگر که مردم یک ذره کوشش کنند خوب بهتر میشه. کاروبار کچوچه تشی و بلد مکتبون و موضوع که تنی پختن لرو چی مجاید سیب دیر ستاس و نظر غوار برای که لگه همکاری و که چی در انسان باید تعلیم و که او پو حاصل کن. خلق وکټنه په جای دی، خلق شکایت او تقاضا په جای دی، حکومت ته دعا کوسی دوی رسیدګي وکي او د بیکاری د محو د پاره ټول هڅه روانه ده. موږ مخکې ادونو کې څه لوی پروژې لرو، خدای په کار ټول پیل کې د بیکاری بي خټ ټیګي کمیږي. تاسو ته پوښتنه په کانال کې موږ لوی تعداد خلق بوخت کړی دي، خاص قشقري کې لوی تعداد په بوختې دودي د ټاپی نزدې ده، ان شاء الله خاص اوریان نزدې ده، مساینک نزدې ده، دا غدسې اړیو کې بزرګون افغانان مصرف کېدلی سي او د اقتصاد رشته مو سره تړلی ده. نو امید څه سي پر مخ لاړ شي ان شاء الله. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت له راتک سره سم په نش امکاناتو چې د نړۍ له بندیزونو او د زیرمو له کنګلتیا سره هم مخ ده، د هیواد لوی اقتصادي پروژو کار یې پیل کړی دی. د خپرونې له کتو مو مننه کوم. د الله په امان کې اوسئ. ای زما خوږه وطن خامخا دی جوړوم، دا وعده پوره کوم، سپیرې دښتې به د ګرانه په ګلونو بدلوم، دا وعده پوره کوم، ښه ډاډمنو سا وطنه دا مې تا سره پیمان سیال کوم.